बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। पन्नन लेक्चर की बमुंग डिस्कस को लाइन स्टाइल। लाइन स्टाइल बिया मुख सरा मुख्तलिफ कैटेगरी के डिवाइड शवे दे, यानी मुख्तलिफ कमांड्स के डिवाइड शवे दे। और देखी चिकन मुख सरा फर्स्ट वन कमांड दे अगदे मुख सरा लाइन टाइप्स और शॉर्टकट दे LT। पते कमांड के मुंग द लाइन मुख्तलिफ स्टाइल इस्तेमाल हो लिशो पदे के चिकम मुख्तलिफ लाइन्स या के यो डॉटेड लाइन दे चखा प्रोजेक्ट एडिट काफ़ी इस्तेमाल की देने अलावा गैस पाइपलाइन तब के वाटर सप्लाई द पर बके खपल यो लाइन दे देने अलावा मुख्तलिफ किस्म लाइन दी चखा तासु खपल प्रोजेक्ट के इस्तेमाल हो लिशे राजू योसो लाइन गोरू मुंगराल वटुकेट था और दलता सिंपल लाइन कमांड सरा यानी L एंटर और दलता मुख्तलिफ लाइन ड्रा को लाइन सीधा कई F8 अर्थो बटन सरा दलता मुंग लाइन कमांड सरा यो लाइन ड्रा को देता सिंपल लाइन वेले शे और देखिए हिस स्टाइल शामिल न दे यानी दा डिफॉल्ट पोजीशन के दे कतल तमुंग यो सर्कल ड्रा को दाम डिफॉल्ट है दाशन कमुंग यो रेक्टेंगल ड्रा को चाहर यो ऑब्जेक्ट ड्रा को अखबा डिफॉल्ट के ड्रा की कमो वाड़ू ची द लाइन स्टाइल चेंज ची यानी द लाइन टाइप्स शक्ल चेंज ची नो आगे दा para बमुंग राजू लाइन टाइप्स कमांड था चाहे दा para शॉर्टकट इस्तेमाली की LT बा एंटर कई और राजे बसता लोड था लोड बटन में क्लिक हो कई तासो गोरी देखिए मुख्तलिफ किस्म लाइन दी देखिए चिकम मेजॉरिटी दा चिकम ज़्यादातर लाइन इस्तेमाल शवी दी अगा डॉटेड लाइन दी डाउन राजे द चिक कोई देखिए तासो मुख्तलिफ नोड लाइन हम कतलेशे गैस पाइपलाइन दे काफ़ी इस्तेमाल की देने अलावा हॉट वाटर सप्लाई द पर यू लाइन इश्तबा के या देने अलावा ट्रैक्स लाइन दे जिग जग लाइन दे दा शांति मुख्तलिफ लाइन दी खुदा बा यूज को सिंगा लगा फॉर एग्जांपल ज ट्रैक्स लाइन इस्तेमाल होगा नो चिकम लाइन तासो सेलेक्ट कई आगा ओके कई हागा लाइन बा दे ग्राफ तराशी दे जिनबिया सेलेक्ट कर लाइन और करंट बटन पर जरूर क्लिक कई कता सो डायरेक्ट ओके कई नो दा बा अप्लाई शे नवी सही दा तासो करंट कई करंट की तासो दलतो गो रही करंट लाइन टाइप्स चिकम दे ट्रैक्स ओके दे नो मतलब स्ता चिकम लाइन रखेगी आगा बा ट्रैक्स पोजीशन की रखेगी ओके दल तराजू बिया L एंटर लाइन कमांड सरा सेम लाइन ड्रा को दा शांति तासो गो रही देखिए चेंजेस दाम सिंपल लाइन दे खुश शेप तासो गोरे शेप बिल्कुल ऑपोजिट थी दा शांति का मुंग यो सर्कल ड्रा को नो सर्कलम दे पोजीशन के भाई ट्रैक्स पोजीशन के भाई कई और रेक्टेंगल ड्रा को बिल्कुल सेम ट्रैक पोजीशन के भाई दा शांति का तासो नोर टाइप्स इस्तेमाल हुए नो आगे दा पारा बिया जाई LT लाइन टाइप्स था और से तबाजू लोड था और देखी बिया तासो मुख्तलिफ ऑप्शन इस्तेमाल हो लिशे फॉर एग्जांपल गैस लाइन शो अब ओके कई हागा लाइन चित्तासो सेलेक्ट की यो पेरे दल तब दोबारा सिलेक्शन वर्क हुई सेलेक्ट फिलहाल करंट चिकम दगा ट्रैक्स थे कदाज गैस पाइपलाइन करंट कम नुतासो दल तो गोरई करंट लाइन टाइप चिकम दगा गैस लाइन शो ओके प्रेस कई दल तब यारा जू लाइन L एंटर अगेन यो लाइन ड्रा को तासो गोरे ची देखी तासो ता गैस सिंबल बिल्कुल कारा दे यानी द गैस पाइपलाइन दे उस कदी किम तासो सर्कल रेक्टेंगल वगैरह आर्क से ड्रा कोई बिल्कुल सेम दी पोजीशन की बढ़ रखी
که تاسو دوباره خپل حالات ته کنورټ کول غواړئ لاین یعنی ډیفالت ته چینج کول غواړئ اوس که فار ایگزامپل ستاسو ضرورت وي سمپل لاین او تاسو یو لاین ډرا کوئ نو هغه به ګیس پایپ لاین ډرا کیږي ولې چې ډیفالت چې کوم دی هغه ختم شوی دی او په موقع چې کوم سلیکشن دی هغه د ګیس پایپ لاین دی ډیفالت ته کنورټ کېدو لپاره به تاسو بیا LT یعنی لاین ټایپس کمانډ به انټر کړئ او را به شئ بای لیر چې ته اټوکیټ کې هر ځای کې ګورې هغه به شو کوي چې دا ستا ډیفالت پوزیشن دی موږ ځو ډیفالت ته دې حالات ته نو بای لیر به سلیکټ کو او څه به کو کرنټ چې موږ پریس کو دلته وګورئ تاسو کرنٹ لاین ټایپ چې کوم دغه بای لیر شو یعنی ډیفالت شو سمپل شو اوکے اگین یو لاین ډرا کړئ اور دلته چیک کړئ سمپل لاین ته کنورټ شو اوس که تاسو یو سمپل لاین ډرا کوئ که یو سرکل ډرا کوئ که ریکټنګل ډرا کوئ any object چې ډرا کوئ هغه به ډیفالت کې وي دې نه علاوه تاسو د دې سکیل هم چینج کولی شئ د ګیس پایپ لاین ته غور سره وګورئ د دې سکیل یا د ټریکس چې کوم دی د دې سکیل هم کمولی زیاتولی شو دې لپاره چې کوم موږ سره کمانډ استعمالیږي هغه څه دی لاین ټایپ سکیل اور دې لپاره شارټکټ دی LTS کمانډ لاین ته راشئ اور ټایپ کړئ LTS انټر دې کې تاسو سره سکیل چې کوم ډیفالت سکیل دی هغه تاسو ته په سکرین باندې ښکاري 1.000 دا مونږ کمولی هم شو زیاتولی هم شو که مونږ غواړو چې دا موجوده چې کوم سټایل دی دا سټایل غټ ښکاره شي نو مونږ به څه کوو سکیل به انکریز کوو ټیک ده فار ایگزامپل اوس مونږ سره سکیل دی 1 مونږ غواړو چې د ډیزاین چې کوم دی را غټ ښکاره شي نو فار ایگزامپل مونږ سکیل ټایپ کو 2 اور انټر سکیل ته غور سره وګورئ ډیزاین ته غور سره وګورئ چینج شو که مونږ غواړو چې دا کم شي کمانډ به همدا وي LTS انټر اور سکیل مونږ سره دی 2 ډیفالت چې کوم استعمال هغه 1 ما 2 کو زه غواړم چې دې نه هم کم شي نو بیا به تاسو راځئ پوینټس ته 0.5 انټر کړئ او سکیل وګورئ ډېر سمال سکیل وګوره ګیس پایپ لاین ته غور سره وګورئ نو د دې سکیل هم چینج کولی شئ انکریز ډیکریز پکې کولی شئ د دوه کمانډ استعمال کړئ اور دې نه علاوه یو بل کمانډ په لاین سټایل کیټګري کې یو بل کمانډ هم دی لاین ویډ لاین سټایل کیټګري کې چې کوم تھرډ کمانډ دی هغه دی موږ سره لاین ویډ اور د دې چې کوم شارټکټ دی هغه دی LW دې ته لاین تھکنس هم ویلی شو دې کې تاسو د لاین مختلف تھکنس کمولی هم شئ زیاتولی هم شئ راځو لاین تھکنس استعمالو که په موجوده سکرین باندې موږ یو لاین ډرا کو انټر نو دلته به لاین ډرا شي خو ډیفالت به د دې داسې خاص تھکنس به نه وي که موږ سرکل ډرا کو همدغه شانتي که یو ریکټنګل ډرا کو any object چې تاسو هر څه ډرا کوئ دا ډیفالت دی موږ غواړو چې یو چینج تھکنس کې لاین راشي یو خاص تھکنس کې لاین راشي نو هغه لپاره لاین ویډ کمانډ دی اور شارټکټ دی LW انټر د سیټینګ کې تاسو وګورئ دې کې تاسو سره ډیفرنٹ تھکنس پراته دي مختلف آپشنز دي تاسو هر یو آپشن استعمالولی شئ فار ایگزامپل ما په موقع سلیکټ کو 1 mm تک اوکے م کو دلته زه یو لاین ډرا کوم L انټر
نو دا مونږ سره ډیفالټ و، دا هم ډیفالټ دی، دا هم ډیفالټ دی، خو دا لاین مونږ تکنس چینج کو بیا هم دا ډرا کو. خو تاسو وګورئ دې کې څه خاص ډیفرنس نشته. ډیفرنٹ شته خو دې کې یو آپشن دی هغه آف دی، هغه به ان کول غواړي. که مونږ وګورو 1 mm ټیک اپلای شوی دی خو ویزیبل نه دی، ښکاره نه دی، نو د دې ویزیبلیټي لپاره موږ څه کوو، سټیټس بار ته به راشو. اور سره وګورئ دا سټیټس بار دی، په سټیټس بار کې موږ سره آپشن دی LWT یعنی شو هایډ لاین ویډ. دا تاسو کلیک کړئ د دې تکنس به شو شي. اوس که تاسو یو سرکل ډرا کړئ هغه به ویزیبل وي، که تاسو یو ریکټنګل ډرا کړئ هغه به ویزیبل وي. دا چینج کولی هم شئ او دې کې تاسو انکریز ډیکریز هم کولی شئ. راځو بیا LW انټر. دا مختلف تکنس دي، ما دې نه پس واغستو 2 mm تک. اوکې هم کو. راځو بیا لاین ډرا کوو. اوس دې او دې تکنس کې موږ وګورئ ډیفرنس. دا 1 mm تک باندې دی، دا 2 mm دی. سټیټس بار نه به آن آف کیږي. که تاسو غواړئ چې دا تکنس آف شي نه شو کوي نو دوباره سو کوي LWT بټن باندې کلیک وکړئ، دا به آف شي. دوباره ان کول غواړئ بیا کلیک کړئ آن بشي. څنګه چې مونږ لاین ټایپس کې یو ډیزاین استعمال کو بیا ته مونږ ډیفالټ ته لاړو، دغه شانتي مونږ چې کله لاین ویډ استعمال کو اوس مونږ ډیفالټ ته ځو نو بیا به څه کوو، همدې کمانډ سره به راشو LW انټر. په دې کې بالکل ټاپ ته ځان ورسوئ. په ټاپ کې موږ سره کمانډ څه دی، سوري آپشن څه دی، بای لیئر. بای لیئر به څه کوي، اوکې. مینیو باندې وګورئ بای لیئر شو، تکنس ختم شو. L انټر. اوس چې موږ دلته یو لاین ډرا کوو هغه به وداوټ تکنس وي، که یو سرکل ډرا کوو هغه به وداوټ تکنس وي. any object چې هر څه ډرا کوي هغه به وداوټ تکنس وي. نو موږ نن درې کمانډ ویلو، لاین ټایپس، لاین ټایپ سکیل، لاین ویډ. که بیا هم تاسو ته څه مسله وي، څه پرابلم وي نو کامنټس کې هغه خپل رای ورکولی شئ.